السلام على رسول الله وبعد. سورة الحجرات نهم نمبر آيات ترسيد له دوڑلی دا مؤمنان دوڑلی دا مؤمنان کو دیو بل سر جنگو کی نو دا غوی پا منس کے بجوڑ جاڑے را ولی دا صلح کوشش بکے کمی ڈلی کا غاڑا کی نخو دا نو دا غی علاج اغا بیان شو دغين بدلوي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما المؤمنون إخوة يقينا مؤمنان رندي يا يقينا مؤمنان رندي قرأ دی کی رد دے دے خوارجو پا مذہب بانی زکی چاہوی پا گناہ باندی ہم سڑے کافر کئی اب دلتا دی دو ڈلو پا منز کی جنگ را گرے دی یو خوبا کی ظالی مادا کن خو بیا اتم اللہ رونہ ہوئی و مؤمنانی واتا ہوئی نو پا آگا گناہ ہون سڑے سڑے کافر کی گی چی باقی بانی دلیلی اللہ ویلی دا اللہ رسول ویلی بیا سید نو مؤمنان چیلی دا رونہ رونہ دی حدیث کی دا رزی المسلم اخو المسلم مسلمان ده مسلمان روڑ ده لا يظلمه ولا يسلمه صحيح بخاري صحيح مسلم كي ده حدیث ده او بل حدیث كي رازي چه مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتواصلهم كمثل الجسد الواحد ده مسلمانان ده يو بل سر ده مين محبت او دا یو بل سر دا شفقت او دا مهربانی اغرشت دی سیده لکا یو بدن اذا اشتکا منه عضوون تداعا له سائر الجسد بالحمى والسهر کچر تا یو اندام بانی تکلیف راشی نو بطول بدن بانی بیت تکلیف فاصلحو بینا خویکم نروغ کوی پا منز درون اخفلو کی دا اللہ لگو خلقو تنصیب کئی چاہتا مسلمانانو بمنس کے جوڑ جاڑے رہوئے لی واتقوا اللہ لعلکم ترحمون اویرے گی دا اللہ ندری دا پارجی پتا سبان دی رحم کریشی دارور ولی اس دا صد اللہ سورانی گی آگئی اسو کارونا بیانی نو یو دا چی مسخری کے پچا پوری خنداغانی کے دا دی دلہ سرور ولی خرابی يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم إيمان ولو توغدين كي قوم دبل قوم بوري عسى أن يكونوا خيرا منهم كديش تشاغوي بغوري ددوينا تبي يسلي بوري خان دي بيو قوم بوري فاغبستان غوري الله تبنيش دي نو مخان دا اللہوی یو قوم دی بل پوری نخان دی یو کس دی بل کس پوری نخان دی یو قوم دی بل قوم پوری طول بکی دن نران او سم رخیست شریعت تی و دین دی زمان دا قسم آداب تا تر دنیا پا یو بل مذہب کی نمیلاوی کم چی دیکی مخان دی یو قوم پا بل قوم پوری وَلَا نِسَاءٌ مِّن نِسَاءٌ او ندی زنانا پا زنانو پوری طوغی کئی حالانکہ دا زنانے ذکر کردے ہم نے خویائیو اللذین آمنو کی زنانے مرالی خود اے خاص پا دی ذکر کردے کہ زنانو کی دا کار خاصی عسا ان یکن خیرا منہن کی دیشی چی باغوی غرد دوینا ولا تلمیزو انفوسکم او عیب ملگوی پخفلو رنو انفوسکم ویلی گرد رور ولی دمرا مضبوط دخا انفوسکم ترجمہ خود دارے جب زانونو باندی نو دارون استاسو دا زانون ایدی سے لگتاسو نو پا خلقو عیبون اما لگوئی بیا دا ویلو لکل حمزة اللومز را بشی سورت الحمزة کے دیر شمسی پارک دا عیب کلا پا جبی سر لگئی کلا پا اشارو سر یہ طول نبزان لرے ساتھے وَلَا تَنَابَزُوا بِالْأَلْقَابِ او مولی یو بل پناکار نمونو سر دیسے نمونو یو بل لمیگ دی
چې پاغي باندې مسلمان رور خپکی ها وسې سړې په نوم باندې مشهور شي دي او په خپکیږي نه نو به هیڅ خبره نه ده دا ټول مسلې ګوره تفصیل طلب مسلې دي خو د وخت اختصار د لاسه دي کې تفصیل نشي کېدی بئس الاسم الفسوق بعد الايمان بدي نوم ده فسق ورستو ده ايمان بدي يو معنى ده ده چه ده پچا بني عيبون لگول ده فسق ده نافرماني ده نو ده ايمان نبات ده قسم كارونا ده سيينه جي او بل معنى ده ده عبدالله بن عباس ديسه تفسيرهم کرده چه او سره مؤمن شي نو بیا په هغه پسې دا خبرې مه کوه چې ده به پخا دسې کول او ده به دا کول او دغه به دسې کول بس ته مسلمان شو نو د ایمان نه بعد بیا نوم د فسق مه ږدي دا زموږ د خلکو کې هم دا مسله یو سړی به توبه وباسي ټول ګناهونه پرېږدي وایي ماته وړوکوالی معلوم دی نو څه پکې وړوکوالی معلوم دی انسان دی غلطیانې به تی شوي او وایي ده به مخکې نشه کوله اوس یې د توبه ویستله مخکې به وایي ده حرام خوړو اوس یې د توبه ویسته نو الله یې معاف کوي ستا په لاس کې خدا قصې نشتی او دا شکر دی چې الله دې انسانانو ته دا اختیار نه دی ورکړی ومن لم یتب فاولئک هم الظالمون او چا چې توبه ونه ویسته نو دغه کسان هم دوی ظالمان دي چا چې توبه د دې کار نه ونه ویسته بله خبره چې په هغې سره ورورولي خرابیږي هغه بدګماني ده يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن يا إيمان ولو زان وساتي دير قماننا إن بعض الظن إثم يقينا باز قمان قنادا قرب باز قماني هر قمان قنادا يعني آغ قمان تكولي شيء شكالة بتاسر الدلائل وقرائيني لقد يوصلي باني تا دا ګومان کوي چې دی غل دی ښه نو څنګه ځکه چې ابلو د ده سره دا شی ونیوی شو ځکه چې ابلوز ده دا چل وکړه یعنی قرائن شتي صحیح ده خو نور عام داسې ګومان به نه کوي او ځکه حدیث کې راځي ایاکم والظن فان الظن اکذب الحدیث ځان ساتي د بدګمانۍ نه او ګومان دا د ټولو نه غټ دروغ دي پیغمبر صلی الله علیه وسلم صحیح بخاری کې دا روایت به خصوصا خزه خاون زمون په معاشره کې خاون په خزه باندې بدګماني وکوي ابل ورځې یو کس راغلی او ما سره میلاو شو مانځه نه به دوه ورځې مخکې سهار مانځه بعد ما سره میلاو شو او ښځې ته مې خبره وکړه پوه نه شوم ما مخکې خبره کوه دا ټول نه پوهېږي دغه ټایم کې ته اوس خبره وکړه نو یې هغه چې ته ما ټلیفون وکړو نو موبایل هغې اوچت نه کړو یو دو دری پیری مکوی بے اوچت کو نوی ما ہوتی چی بل سوک یار دی پیدا کرے گا یعنی ڈاریک گورا دو مرد دا وڑا رشتہ دا چستا موبیل اوچت نکو یو دی موبیل یاری نبیہ دا خو بیا خو سر سر رشتہ نشو مڑا بیا ستا سو دا رشتہ ویا دا سر سر رشتہ نرے چستا پا خز بانی دو مر یقین نیشتا و دا خزی پتا بانی دو مر یقین نیشتا دا بیسا خیسا شو نو بدگمانی او گمانو ندین ازان لرے ساتے ہی ولا تجسسوا وطيبون ملتوي ولا يغتب بعضكم بعضا او غيبتنا كي باستا سود بازو گورچ کلا گمانو کینو ب گمان پس سببیا جاسوسی کے پ جاسوسی پس سببیا سکے بیا بس غیبت کی یو گناہ دی بلی ترا کی حدیث کی دی صحیح بخاری کی لا تجسسوا ولا تحسسوا ولا تباغضوا ولا تدابروا مسلمانانو دیو بل عیبون ملٹوی دیو بل جاسوسی مکوی یو بل سر بغض مکوی یو بل تپ مصیبتونو کی مشا کوی او دیو بل سر رشتی مپریدی وکونو عباد اللہ اخوانا او شی بندگان دا اللہ رونا رونا وہی قائم کی اقبل مسئلہ ایوحب احدکم ان یاکل لحم اخیه میتا ایخ وخیو تنستاسو چی اخری وخ درور اقبل میتا چی مڑی فکریتمون تاسو خوی بدگنی اس غیبت دات مثال
لکه ستا رور مرلی و تیق وخوا پوری مرلی و تا با دیوی جگی تان خبر ندی و تری گیق وخوا چی خوری اللہ وی دستا سو خوخ دست واتقوا الله ويريقي دلانا إن الله تواب رحيم يقين الله توب قبل أنكي رحم كونكي دي يا أيها الناس اي خلقوا إنا خلقناكم من ذكر وأنثى يقينا من پيدا كريه تأسود نارينا وزناننا وجعلناكم شعوبا وقبائل او گرزولی من تاسو خانداننا وقبیلی لتعارفوا ددید پارچ یوبل فی جنی ان اکرمکم عند الله اتقاکم یقینا نیزت من ستاسو نپنیز دا اللہ ستاسو دیر تقوی دار دی دیز کی اسو مسئلی تاسو طول پیدا شوی دا خزیو دا نارینا یعنی آدم او بی بی حواء علیہم السلام بی اللہ خلق تقسیم کری پا خاندانون و قبیلو کے یعنی دا کار اللہ کرے فائدہ لتعارفو چی یو بلو پی جنی غور تاسو کی تقوی دار دے خلاصہ دا رویت چی قوم او قبیلہ بیادے نسب او خاندان بیادے لتعارفو چیز تاو پی جنم او تمہو پی جنی سب بازو پکی دا مسئلہ رویسے لہا دا بازو مولیانو نمی مواوری دا وی دا سوچے دا جاہلیت خبری دی دا قوم او دا قبیلو ہے لیکن تسوے اللہ ویلی تعارفو تچی تی قوم ختم کی نسب ختم کی خیل ختم کی نو تسو کی او زسو کی اما قیسر لار طولا بس اڑی تا خڑی تا شو بیا گرزا ایس پتاو نلگی دا نلی تعارفو چی یو بلو پی جنی صحابہ کرام با دی قومونو باس کہو یو بل معلومات بے کول در طولن زیاد پا کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ مشہور و خصوصاً قومونو دن سبونو پا دی مسئلہ کی نو لی تعارف او دن سبا غزی نماز رو سوزی پا دی بازو باندی علاکان لابری دا مشہران تب او تو اس تا قوم سے دی اگر با تراو کاکا در ٹلی پونکوی زمانگ سا قوم دی نو آغم بیا چاہتا سر گری را گری زوی دا گو تو ہے دا نہیں دی خبر نو دا دوی سر با تعروف سنگ کھو بنگ رشتے رازی غم خادیانی رازی پا منسکی غٹے مسئلے رازی ہاں خوش شریعت تا تیو حد کیا گو لیتا عارف تا سو پیو بلو پیجر بس دا دی پا بنیاد تا غورا کی گئی نا غورا کی گئی با دا سب بنیاد دا تقوی پا بنیاد نو تب نا افراد کے نبا تفرید کے بعض خلقو یعنی انسان غورکی دا قوم پا بنیاد دا زیادہ دی یعنی اگر که بیدین دی حقومی خد زورور دی یو بدا سڑے خسڑے دی دکا سڑے خسڑے ندی ایلی که خد اندار دی وی قومی کم زور دی دا پا غلط دی بل طرف تا آگا دی وی چی قوم او نسب دا بالکل شریعت کی دا سر دی اہمیت نیشتی دا پا غلط دی قوم او نسب با یادو او خپلو بچو تیم خواهی او تعروف پرید خپل پو دنیا کی جی تا مڑی شا استاد سا ذکر خوبا تیشی دنیا کی کن کناسی را غلوی اولادی اس تاریخ تی پاتی نشو بچو تی دیو آیا زمان پلانے قوم دی زمان پلانے نسب او که هر قوم دی قوم خپل ما پتاوا یعنی بعضو ملگرو دا قومون کمزوری دوی پتی را پتی ایسی بنگ بنگ کیجی خبر ہو سرو کی سپا خبر کوا تخفل قوم بخفل اس بکی جتے نے بیانے قومونو پا بنیاد تا سرا دیندار سڑے تا سرا دشمنی و دوستی نے کئی دا قوم پا بنیاد کچھ پتہ خودی ہو لگی کنے واقعی وہ سڑی تا چھتا کارڈی لیکنو کستی تا پوسو کچھ حکومتی کچھ قوم دی سرے واقعی دیسی سوچ کو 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 وی توکل پا اللہ پختن ہو لگی دادے چی تبیا توکل پا اللہ ورشے وروا چھے گا نا دا خو نسبون قومون گڑ وڈ کی گی خو ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم ان اللہ علیم خبیر یقین اللہ پوہ دے خبردار دے اس بل عدب اللہ بیانی چی او خکارو کینو بیز باتنی مکہو پا مخا بس تے ہو دی کنو و سوال کوا اللہ تے چا اللہ اسے کی قبول کی نو دایا و قبیلہ و دا بنو اسد
دوی راغلی اسلام قبول کړي او مدینه کې اسلام قبول کړي. امام مجاهد وی وی دا ایتونه نازل شوی دی په بنو اسد ابن خزیمه خاندان باره کې. اغوی رالو اسلام قبول کړي بیا به ټکو په مخه به وی مونږ غره جګړه ونه کړه مونږ اسلام راو مونږ غره تاسو مونږ سره جهاد ونه کړو مونږ اسلام قبول کړو او غره مونږ او یار چاته به دا قصه کو. الله وی قالت الأعراب آمنا ويلو باندا چانو من إيمان راولي دي قل ورتو لم تؤمنوا تاسو إيمان دي راولي ولكن قولوا أسلمنا مگر وايي چي من إسلام قبول کړي دي ولما يدخل الإيمان في قلوبكم أو لا ترو سندي ورننوت إيمان پجرونو ستاسو كي دا دليل لچي إيمان و إسلام جدا دي چې کله دواړه ذکر کې بیا به فرق کې. نو ایمان د زړه اعمالو ته وایي، اسلام ظاهري اعمالو ته. نو الله دوی ته وایي چې پیغمبر ته وایي چې له تاسو مسلمانان شوي یی صبر خو کې ایمان هم لازمونو ته نه دی کوشوي. نو دعوی د ایمان څنګه کوي؟ اوله کې سړی مؤمن کېږي که مسلمانېږي؟ مسلمان شو ظاهره کې ومن او زړه کې به اسلام ایمان راځي، د زړه عبادات به کوي اعمال. وَإِذَا تُطِيعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ أَوْ كَشَرْتَ تَسُتَى بِدَارِكَ وَإِذَا اللَّهُ دَرَسُولَ دَاغَ لَا يَلِتْكُمْ مِنْ أَعْمَالِكُمْ شَيْئًا كَمْ بَنَكِ دَعْمَلُ نُسْتَاسُ نَسَشَيْهِ پورا پورا بدل بدرك. إِنَّ اللَّهَ غَفُورُ الرَّحِيمُ يَقِينَنَا اللَّهَ بَخَنَ كَوْنْكَي رَحَمْ كَوْنْكَي دَي يقيني مؤمنان غدا دي گورا اسی بدعو کرن کی. انما المؤمنون يقينا مؤمنان الذين امنوا بالله ورسوله هاگ کسان دي چی ایمان را وڑی دے پا اللہ و پا رسول دا ثم لم يرتابوا بی شک ندیکڑے وجاهدوا باموالهم وانفسهم في سبيل الله او جهاد کړی دی په مالونو خپلو او نفسونو خپلو سره په لار د الله کې اولئک هم الصادقون دغه کسان هم هغوی رښتینی دي. قل ورته ووایه اتعلمون الله بدینکم آیا تاسو ورښایي الله ته دین خپل. الله پوه کوي چې په زړه کې مشه دي. الله ته د خپل ضمیر خبره بیانوي څه ځای په ځای لګیایي چې مونږ اسلام قبول کړی مونږ اسلام قبول کړی الله خبره وایي. دا یو نیم سړی نیکیو کې بیا به دې پیچي کیسم او بس صرف په اخبار کې ورکول پاتې نور هر څه خبر کی او تا سره به خبره شروع کړي او دا خبره به راتاو د قشیله کی. یعنی که ته هر ځله بوځې که نه خو دی به تا راتاوي دغه کار له کوم چې ده کړی دی ته به یې چې غټه تورې والي والله موږ له حیا راځي د خپل عبادات یو خو ذکر کول نه په کار بلکې ذکر کوو سوچ کوو په کومه خوله ذکر کوو کومه توره ما والي چې زه خلکو ته ذکر کوم ما څه کړي زه خلکو ته بیان او دی به لګیږي موږ دا کړي دي او موږ دغه کړي. الله وایي څه کوي؟ الله خبره وایي که څنګه؟ والله يعلم ما في السماوات وما في الارض او الله پوهیږي په هغه څه چې په اسمانونو او په هغه څه چې په ځمکه کې دي هغه در څه نه خبر دي. والله بكل شيء عليم او الله په هر شي باندې پوه دی. يمنون عليك ان اسلموا زباتنه کوي دوی په تا باندې چې دوی اسلام قبول کړی دی. قل ورته وایا لا تمنوا علي اسلامكم اثباتنا مكوي بما باند دخل الاسلام بل الله يمن عليكم بل كان لازباتنا كيف تاسو باندي ان هداكم للايمان شي هدايتي كريتا شوت الايمان ترفتا ان كنتم صادقين كتاسو رشتيني بلکه اثباتن خو الله کوي په موږ باندې ځکه چې احسان د چا دی؟ احسان د الله دی. نو موږ به څه اثباتن وکړو؟ نور الله ته هر څه پته ده چې چا د زړه نه اسلام قبول کړی دی او چا نه. ان الله يعلم غيب السماوات والارض
يقينا الله پويگي بپتو خبرو دا اسمانون وو دزمک باندي والله بصير بما تعملون او الله لدن كيدا غاملون دي چي تاسوي كوي گورا پا اولا كي دا دينا من رالا چي الله دا الله دا رسولنا ما مخي كي گئي نو آخيرا كي وي چي الله دا الله دا رسول الله او دا الله پا رسول باندخ پا الأعمال مزباتي دا غينا بعد دي سورة قاف سورة قاف دي كدري ركوغاني دي دا دي يونم دي سورة قاف والقرآن المجيد بل نمي دي سورة الباسقات يدي كي باسقات تكرا غري پينزا سلويخ آيتون دي مكي سورة تي پنزوستم دي پا مصحف كي دا نازل دو پا اعتبار سرا سلور درشم سورة تي مقصد دا سورة غافل زلون راوي خول غافل زلون راوي خول پا دي طريقه سرا چه اغوية تا دا مرگ سخت رای دول اغوية تا بیا پا دوين پر رپاسه دا رای دول او دا اللہ قدرت او دا اللہ دا توحید نخي ورطا بینول چه كيدي شي كده سرا سو شي دا غافل زلون را بیدار شي كي دي شي چي دي سرا غافل زلون را بيدار شي وسا موضوعات تا سورتون نو ويوزا كي چي خبري سورتون لن لن شروع كي گي نو مقصد كافي ده دا دي سورت بارا كي دا رازي پس صحيح مسلم كي دا حدیث تي امام احمد را وڑه ده ام هشام بنت حارثة وي وي ما دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم نقاف والقرآن المجيد یاد کرده ده دي سي چه آغا با ده جمعه پا ورز پا خدبه کیوی او زمان کور و تنیج دیو ما با تی اوریدو نو ما تیاد کرده نو جمعه خدبو که ده دیوی المستحب طریقه ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با یعنی معنی ده چه غٹو زیونو که بیوی چه کل با کسان خلق دیرو لکه اختر جمعه وجه ده ده چه دی که ده پیدایش ابتدائی حالات بیان شوی دی قیامت تا پار بیار پاسی دا حساب کتاب جنت جہنم ترغیب ترہیب ثواب و سزا ہر سب کی راجم شوی دی نو چی کلے مسلمانانو تواو رے نو داوی پزونو کی بیار پیدایش اللہ تا بواپش بسم اللہ الرحمن الرحیم قاف والقرآن المجید قسم دے پا قرآن عزت والا باندے بل عجبوا ان جاءهم منذر منهم بلکہ تعجب کئی دوئی دا دینا چراغی دوئی تیر ورکون کئی دا دوئینا یعنی اگر تا مسئلہ دوئی تا داخت کئی خدا قسمی دا صرف پارا خوڑا لے دے نو اگر قسمی پا دی خبر خوڑا لے دے چی دا انسانان با پدوین پر رپاسی او دا پیغمبر رشتین پیغمبر دی دا طول خبرو بانی قسم خوڑے شوید ها نورم دی که تفسیشتی خو پریوی دو دا وقت دا اختصار دلاز کافرانو تا مسئلہ سا جوڑا شوید چه زمان کی پیغمبر سنگ راگے فقال الكافرون هذا شيء عجيب نوئی کافرانو دا یوشی دے ناشنا اس ناشنا نرے لخود اللہ مرضی دے جیچال پیغمبری ورکی ایذا متنا وکننا ترابا ای کل چمرشو منگا وشو خاوری ذانک رجع بعید دا واپس دلو لری یعنی عقلی نمانی دانی چی لری لری دا بیا خوی من نلا یعنی عقلی نمانی دا عقل نلوری خبر دا قد علمنا ما تنقص الارض منهم یقینا معلوم دی منتاگا چی کمیز مکد دوینا یعنی منتدا پتر چیز مکا که کل دوی خخ کریشی نو سمرت خوری کی گی سمرن خوری کی گی کمزی خوری کی گی کمزی نا
وعندنا كتاب حفيظ او زمن سر كتاب دي ساتون كي دا عملونو نجي كم رب سر دي علم دي اغت مري رب اسول سگران دي دا وتم پتر جي كم زيت خوري شي دي كم زين دي خوري شي بل كذبوا بالحق بل كدو دروغ جنكو حق لما جاءهم هر كلا چراغ دويتا فهم في امر مريج نو دوی پا خبر گڑا وڑا کی دی پلا خبرم یو ندا کل یو سوئی کل بل سوئی دا صورتون واضح دی پا کار دی جتا سو بی پوح ہے او چی سوک بی نی پوح نو اس کو منگ دیسی نیشو کولا جرا اول سر نی بیا شروع کو او دا ملگر بی پوح کو نی بیا درسون او ری الحمدللہ ننسبا اللہ اسانتیا پیدا کرده تا نو دعوت ورکی دوی تا چی تا سراسی لک سوچ خو که که نا لکم رب چی دا قدرت تا دا طاقت تا دا تا مڑی را پاسول سگران دی افلم ینظرو الى السماء فوقهم آیا نگوری دوی اسمان تا دا پاس دا دوینا كيف بنيناها چه سنگ جوڑ کرده ده من وزيناها وخيست کرده ده من وما لها من فروج او نشتيا غيل رئيس شاودنا والأرض مددناها او زمك خورا کرده ده من وألقينا فيها رواسي او چولي دي من فاغي كيبا خغرنا وأنبتنا فيها او رازرغن كري دي من فاغي كي من كل زوج بهيج ده هر قسم بوتي تازنا تبصرة وذكرى ده پار ده خودن ده قدرت خبل او نصيحت ده لكل عبد منيب ده پار ده هر بنده واپس کی دون کی اللہ تا یعنی کم سڑے چا اللہ تا واپس کی گی داگه ده پار بدی کسی ده نصیحت پروت ده ونزلنا من السماء ماء مبارکا او نازلی کری دی منگ دا اسمان نو ببرکت والا فانبتنا به جنات نرازرغن کری دی منگ پاگی سر باغنا وحب الحصید او دانی داغ فصل چلو کولیکی والنخل باسقات او کجور اگدی لها طلع نضید اغیل رغن چکنی پیو بلد پاسا رزقا للعباد دا پار دا خوراک دا بندگانو و احیینا به بلدتا میتا او راجوندی کو پا دی سر کلی وچ اسا سر بباران سر نو باران کی رزقم دے دخل کو دا پارا او زمک پی راجوندیش کذالک الخروج دا غشان راوتل دی دا قبروننا سنگ جی رازمک راجوندیش وملاوا تا غشان دا انسانان با اللہ رپاسی كذبت قبلهم قوم نوح دروغ جن گنلیو پیغمبران مخید دوین قوم دنوح علیه السلام واصحاب الرس وثمود او کوهی والو او سمودیانو وعاد وفرعون واخوان لوط او عادیان او فرعون او رند لوط علیه السلام واصحاب الایکت وقوم تبع او بنوالو او قوم ده توبع کلن کذب الرسل طولو دروغ جنگنلیو پیغمبران زما فحق وعید نسابت شو عذاب پا غوی باندی یعنی اگویم پیغمبر تا دی سویلو کمی خبری چنم کی مشرکان دی اخبال پیغمبر تا کی او اگویم منکرو دی قیسونا افعینا بالخلق الاول آئے نسلی شویو منگ پا اول پیدائیش اللہوی چی تاسو دا منی چی اول پر ما پیدا کریے نوولی مال اسی چلو شو چی پا اول پر پیدائیش منی زستلی شو چی دویم پر نیشم پیدا کرو بل هم فی لبس من خلق جدید بلکہ دوی پا شکی دید نوی پیدائیشنا دوبارہ پیدائیشنا دا اللہ عظمت تو گورا قیامت بلازم رازی
عظمت د الله بکې بیان شي نو بیا قیامت دو قسم دی ورې یو اڑکی قیامت ته بلغت قیامت ته اڑکی قیامت مرگ دے نو مرگ با ذکر کی نبیا با غٹ قیامت ہم ذکر کی وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانِ او یقیناً پیدا کرے دے من انسان وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُ او پوئیگو پاغ سچی وسوسا چی دت باغی سر نفس دا دمر اللہ پتا خبر دے خواہ وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ او من دیر نیجدی ودتا درق دمرینا مانا ملائک زمان نیجدی دی دلیل پی سدے دلیل پی مداد چا اللہ دا ندی ویلی چا وَأَنَا أَقْرَبُ إِلَيْهِ وَيُوَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ من نیجدی ودتا نو دلتا نیجدی والینا مراد دا ندی چا اللہ ذات پہ اعتبار سے زمان دا مریب دے خواہ کی دے نانا دا اللہ ملائک کرام ان کاتبی زمان پہ دے اگو ندی نیجدی جو ستا مریب تا بلدہ چی اللہ منگی نی زمان خبر اور دمر پہ منگ پوہ دے گو رمک کی دا علم خبر اکڑا چی ستاسو نفسون چی تاسو تسا وسوسی را چی پہ دے زپوہ با نو دے نیجدی شو کلری نیجدی شو دا مطلب چی اذ يتلقى المتلقيان كلتي اخلي دواغستن كي ملايك عن اليمين وعن الشمال قعيد دخي طرف او قس طرفنا ناس دي دو ملايكتي ما يلفظ من قول نغر زوي انسان هسوينا الا لديه رقيب عتيد مگر دا سر انتظار کون کے تیاری دا اللہ نے یہ رب پکارت ہارا خبر چی طرح اوباسی اللہ وی تیار ملائک ولاڑ دی دا ہر سنوٹ کی وجاءت سکرت الموت بالحق اورال نشد مرک پر اشتیاسر دا ہر سنوٹ کی دید پارا چی تا تیبیا بدل ملاوش نو بدلب عالمی لیوگی جتا مرشی دنیا نلارشی بیا بہر سوی نی نو کل چرایشی زنکدن دا مرک پر اشتیا سر او داو پا منگتولو باندی رایسی زنکدن دا مرک دا دیر سخی حدیث کی دی صحیح بخاری که پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بانی چی کل دا سخت تڑیر شو زنکدن نو یو ٹوکی او سر پروت آگئی پا مخ باندی چوالا او خواک او سر اوبوی پایی که سبحان اللہ یہ روایت کی رضی لا الہ الا اللہ ان للموت لسکرات یقینا دا مرگ دی رضیات سخت دا نو دا من طولو تپرت دا ذالک ما کنت من متحید دا آگا سدی چی تبت دینا تختی دی دیکی دا مفسرین دو قول دی یو دا ما چی دا ما ذالک ما کنت منو تحید چی دا ما موصوله دا بازوی نو چی موصوله شی نو معنی دا شو چی دا حق سدی چی تبا دی تختی دی بازوی نا دا ما نافیه دا چی نافیه شی نو بے معنی دا دا چی دا حق سدی چی نیشی تختی دی تا دا دینا دا مرگ نسوک تختی دی شی نیشی تختی دی او زکر دی قرآن بانی پویده دی احسان کار نده ای بازو دا مطلبی چی قرآن بانی پویده دا بس ترجمه دا او کلی دیو علیم نووری کنه او دی بی پوشی نو دی زرکیم دی سی رحیجی دا خودی رسانو خواه دا سو دی رسانو او تا بیان شو تا بی رسان نو چی کلی سره سوچ و فکرو که اللہ بی پوکی توفیق نباد دا اللہ دا طرف نا توفیق نباد ونفخ في الصور وبكيب وكريش بشبيليك ذلك يوم الوعيد دورز عذاب دا وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد او رابشير نفس شدا غسربا شلونك او قويك انك يا روانون کے او گوائی کون کے ہر انسان سر با قیامت پر دو ملائک یو شڑون کے بھئی دے بیرا روان کڑے
او دویم په دبانی گواهی ورکون کرد. لقد كنت في غفلة من هذا يقينا خام خاويت بغفلتك دينا فكشفنا عنك غطاءك نلرك لمنستانا بردستا فبصرك اليوم حديد ننزرستانا تيزدي دابو تعلاو چلا دي ورزي نخطة بس كيوي غفلت كيوي وصدي خيال لنن دي ارسولي دو كانا وقال قرينه او بوي ملغري ددا اغا قواي شبور كي اغا هذا ما لدي عتيد دا اغا سدي چي ما سردي تيار دا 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 عمال تي طول ريكارد بوي رو بس نالا بوي القيا في جهنم كل كفار عنيد غزار كي پا جهنم كيار كفر كون كي عينات كون كي مناع للخير معتد مريب من كون كي دخير زياتي كون كي شك كون كي الذي جعل مع الله إلها آخر هغدي چه گرز وليدي دا الله سر حق دار دا بند غيبل فالقياه في العذاب الشديد نغزار كي دي بعذاب سخ كي دغه ځکه و بیادر انسان او د شیطان جګړه ونخلی انسان بو چې دزه گمراه کړه ما هو بو چې نه مان دې گمراه کړه قال قرينه هو بو وي ملګری دد او دلته ملګری نه مراد شیطان دی ربنا ما اطغيت اي رب زمن ما نه دې گمراه کړه دې ولكن كان في ضلال بعيد مگر دیو پا گمراہی لری کے دا حقنا تے پخپل سو پخپل برابر نہ ہو زکر دے شیطان معمولی وسوسی تے دینے نیٹنگ شے قال اللہ ورتوی لا تختصمو لدی جگڑ مکوی زما پخواکی وقد قدمت الیکم بالوعید او حال دا چی مارا مخی کڑے دے تاسو تعذاب وعيد يرد عذاب ده ومراد تلت عذاب ده يعني وسخو ما عذاب تاسو تنا مخي قلت تاسو ارسو ولدو ما يبدل القول لدي نشي بدل يدي خبر زما بنيز وما انا بظلام للعبيد او نيم زي الظلم كون كيب بندگانو كما في السلتي وشنا غا شوي او بايكي ظلم نشتي وداوري يوم نقول لجهنم هل امتلأت فاغورت من بوايو جهنم تايا دكشوي وتقول هل من مزيد او غبوي ايا سزياد شتي دكي يبنا نو الله بو تتبوسكي هل امتلأت يتردك شوي يور تبو يتردك شوي نا وينور شتي الله دوم رغد جهنم الله بلا كده او ذكر حديث كده دي تكلا وي هل من مزيد جهنم نو حتى يضع رب العزة فيها قدمه فينزوي بعضها الى بعض وتقول قط قط وعزتك وكرمك نو الله رب العزة بك خفل قدم كي دي سنجي دا قد شان سرخاي نو دا ور برا طول شيرا طول بشوي بشي بسته بسته ستاپ عزت ملي قسمي يا الله او جهنم كي بمزي خالي حتى ينشي الله لها خلقا اخر نو الله بدا كده بار نور مخلوق پیدا كي ولا يزال في الجنة فضل او جنت كي بزي خالي نو حتى ينشي الله لها خلقا اخر الله بجنت تبارا نور مخلوق پیدا كي اقول بالتزي ورك او جهنم ببدك طريقه سردكش وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد أو نجدي بكريش جنة متقين تانش نبي لري يعني يوم أنا دارة چين دي لري يعني هر شيء تاسر الله لو اذكره دي كنا نو دا لري نه دا يقيني خبر دا وكم شيء چي يقيني اغا نجدي كلري نجدي بل دا چي نجدي دا حساب كتاب نبر نه داريك دي ورشي جنت هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ دا غسدي
چی وعده کی دیشی تاسو سرا دا پار دا هر توبه ویستون کی حفاظت کون کی آغا چا دا پار دا دیخا چو توبی او بس حفاظت کون کی دی دا آغا عهدونو کم عهدونو کم عهدونو چی دا اللہ سر کردی دی من خشی الرحمن بالغیب سوک چی یرکی دا رحمن بغیب سرا یعنی پا حال دا نلی دوکی وجاء بقلب منيب او راغي بزررا غرزيدون كسرا حق ترا غرزيدون كسرا اغوي دبار دا هرسج ادخلوها بسلام ورننو زيد جنة فسلامة يا سرا ذلك يوم الخلود دا ورز دا هميش والدا لهم ما يشاءون فيها دوی لربا غسی دوی لربا هغسی چی دوی غواڑی پاگی کی ولدینا مزید و منسر زیادشتی نور نعمتو نمشتی لکه دا اللہ دیدن او دا سی نور وکم اهلکنا قبلهم من قرن او دیر تبا کری دی من مخی دا دوی نقومنا بیا خبر اگوی ترا وپشو منس کی اللہ ویر اول پا مرک سرا پا جنت و پا جہنم یادولو سرا نو ساگوی تا اللہ بل طریقی سرا یر اور کئی چی ما خو مخ کم دیر تبا کری دی هم اشد منهم بطشا چی اگوی دیر سختو ددوین پرانیو کی یعنی پا طاقت کی پا زور کی فنقبو فی البلاد ناغوی گرزی دلیو پا خارنو کی هل من محیص ایشت دی زید تیختی کل گرزی دلیو دا دیر دا سوچ خبر ہے زید تیختی کتو کل عذاب چی بھی کل راگے کن اگر زورورو خلقو بے زید پٹیدو کتو خوصا زیوتا نمیلاوی دا إن في ذلك لذكرى يقينا بديك خامخا نسيت لمن كان له قلب ده پار ده آغا چا چي آغا لر زروي زرو ده ارچا سري خو مراد جون ده زرو ده أو القسم يا كيد غق وهو شهيد أو ده حاضري دري خبري ده زرو جون ده غق يا خودا او چی دے پا زڑ سر حاضری صرف پا بدن سر نا بدن خو راوڑ اڈی روی او بیا دے پا خپلم نی خبر چیزا پا کم جی گناسی اما دا خو لپرید چاگا خبر بندی پوشی دے لکه زان تم دیشی لکسا با سو چوکی دے کلا چطر جزو آخر کم جی گی زناسی اما نو دمرا دے غافل دے دمرا چی دے دا سر نا دا خبری پا سر دے او نه بخبه دی زال لیو دنیا کی ناست او که اکدم دیده تا پوشو که چه ما سویلی دی نو ده دن بوار پر طول خطاش دوی چه منگ سره دین او زک تنگی گی دیسی سره چه کم سره دینی مجلس کی توجه سره نی ناست چه توجه سره که ناست تنه تنگی گی تره دی خبری سر روانی روانی اگر منگ مسبقین سبق شروع کو سب رو گدی خب پو اپی آغ سره نشی چی کم سڑے دلی قرآن سر برابر روانی سوچ کے نو چی دے خبری گالتا درس ختم شوی حکم یو تنگی گی لکو دے قرآن تزری سی گورب زیڑی پانی دی تور لکل دی خوا زیڑی توس گور اوہ دا غلا پاتی ری او بید دا غلا پت دو یو یو منٹ عصابی او رکھ دے گری پوانے دے کچھ تا دی قرآن سر دی سر روانی اللہ داوی اللہ داوی اللہ تا پوشی پت اوخ بندی نا پوئی گی پوئی زکر چھتا روانی دی قرآن سر خونی دل در کرد نو مجلس کی حاضری دا سا حاضری دا زر وَلَقَدْ خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا او یقینم پیدا کری دی منگ اسمانو نوزمکا واغی چی بمینز دوانو کی دی
في ستة أيام فانداز دشفق ورزوكي وما مسنا من لغوب أو ندير سيد لي من تيستري والي فدي من تيستري شي هنا نجي كم رب دمر لي مخلوق بيدا كولي شي أغتار سالسان دي فاصبر على ما يقولون نصبر كوباغ خبرو چي ويدوي تاتا اغوي بڑی رگڑی وڑی نو تا صبر کوا یو صبر کوا بل مونز کوا او اللہ یادوا او دا علاج وتا سورة الحجر پاخر کم خوالے ہو وسبح بحمد ربک او پاکی وای سرد حمدنو دربستا قبل طلوع الشمس وقبل الغروب مخ کی دا خطو دنورنا او مخ کی دا پریوتو دنورنا امام ابن كثير ويجي اسراء او دا معراج دا واقعين مخكي دو منزونا فرزو مكاكي يو سهرو بل ما زگر دي نور دو بيدونا مخكي نو دا دا الله ويجي دا كاو منزونا منزونا سرزلت سكون ملاوي او دوهم دا چه ويدين مراد اغد سهر ما خام اذكار دي جلا يا دوا ومن الليل فسبحوا او دش في بيو يسكينو باكي واي دالا دش في هم باكي دالا وايا او منسك وتاجود ما كيتونا ترشيو دي جالا بدي وسر امر كدو وادبار السجود ورست دا سجدي كولونا وادبار السجود ورست دا سجدي كولونا دلت مراد اذكار دي ده فرض منزل بعد اذكار ذاتي مراد ادبار السجود فرض منزل بعد اذكار وادبار السجود بلا معنى يا بل مراد فرض منزل بسي نفلي منسكوي فرض منزل بسي نفلي وده بعض خبري دي ليكلوي وزي تعجبا قمل قرو بانو كم چي ليكل كيو فايدي ولا خبره نليكي نجتا دا پتی چه وادبار السجود ستاوی واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب او وكی دا غورستا چه آواز بو کی آواز که ان کے دا زین اجدینا آغا ورزی تا وکی دا چه اسرافیل علیہ السلام بپش پیلے کی آوازو کی او دا آواز با طول و خلق و ترسی نجدی نبوش مناسبت دا چی مخ که توی اللہ یادو اللہ یادو چی دا ورز دا آسانش یوم یسمعون الصیحة بالحق پا آگا ورد چی اوری بدوی چگ پر اشتیا سر دکش پیلی ذالک یوم الخروج دا ورز در آواتو دا قبرنونا انا نحن نحی و نمید يقينا من جوندك والك ومرك والك وإلينا المصير أو خاص من تراغر زيد اللي يوم تشقق الأرض عنهم سراعا فأغورتش وبتشو إزمك ددوينا تادي بكي بسكي إن أمري وبتادي سر رواني الله تربت ذلك حشر علينا يسير دار جمك ولدي بمن بند يسان نحن أعلم بما يقولون من خبو ويباغ خبر وي وما أنت عليهم بجبار او نیت بدوی باندی زور کون کے یعنی تا بدوی باندی سپا زور ہو قرآن نیشی من لے فذکر بالقرآن من یخاف وعید نو بیان که قرآن اگا چاہتا چیاری گید عذاب زمانا یعنی ستا کار بین ولدی زور ستا لاز کی نشتی بیان کواو چه اللہ رچا پا نصیب کی لیکل ای ہدایت یو نصیب بشیو کنا یو نبا نصیب کی
شروع ده شيوة والقرآن المجيد أو ختم شوف أذكر بالقرآن قرآن سر سورة الذاريات مكي سورة تدرير وكوغاني دي شبيتا يتوني دي يو پنزوس دي مصحف كي نازل دو پيتبار سرا وش بيتا دي تيكي مخلوق پا دي خبر پوکي چیز رزق ورکون کے ذات اگر یو اللہ دی نو چی اللہ رزق ورکی نو تاسو واپس شی اگر اللہ تا او داگر احکام تغاڑا کی دی غٹ موضوع یا غٹ مقصد دی کے دا دی بعض علماء دی کے مقصد دا دی چی اللہ تاسو لقسمہ قسم نعمتون در کری دی نو دا دی نعمتون با دا سر حساب کی نو دا اگر سوال دا پار زان تیار کا بسم اللہ الرحمن الرحیم والذاریات ذروا قسم دے پاگا واگانو چرال وزی پالوتو سرا یا چی رالوزی غبار لرپالوز ولو سر دیکھ دا مفسرینو دیر تفصیل لے کو منگ با مختصر خبر اکو علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ او پیر پا کوفکی پا منبر باندی ولالو نوی چی ہر آیت بارکی مانا تپوس کو یا حدیث بارکی زبط لداغی جواب درکا یو کس پاسی دو امیر المومنین دا وذاریات ذروع صدح سمت لبد وی سیلیت مراد دا وفالحاملات وقرا ويدا وريزي دي وفالجاريات يسرا ويدا كشتي دي فالمقسمات أمرا ويدا ملائكتي نقسم باغا هواغانو تيغا الوزيب الوتوسرا فالحاملات وقرا بس قسم دي باغا وريزو تيو تتهون كدي بوج لرا بوج دسا دوبو فالجاريات يسرا بيا قسم دي پا غستورو چي روان دي پاساني او بل دي كي مشهور قول داري بيا قسم دي پا غكشتو بان دي چي روان دي پاساني فالمقسمات امرا بيا قسم دي پا غملائكو چي تقسمون كي دي كار لرا ده هر يو خفل كار دي إنما توعدون لصادق يقينا هغتش وعديكي جتاس سرا خام خارشتني دا دا قسمونا طول دا دي دا پارو خوليش وعدا من سر دا سكي دا قيامت گور دا سورة قاف ختم شو دا قيامت پا تذكيري سرا دلتا اللہ قسم و خلو جدا برازی وَإِنَّ الدِّينَ لَوَاقِعَ او یقیناً حساب کتاب خامخا واقع کی دن کے دے زمان دا امید دے چی دا خبری بستاسو پسر لپاس نتیری لڑیری دا سوچ خبری دیوار او یقیناً حساب کتاب اللہ واقع کی دن کے دے والسماء ذات الحبك او قسم دے پاغ اسمان بانی چی خاوند خائستے خائستے کڑی دے اللہ پس سر پستور سر یا لاری الحبك معنی لاری اسمان کی لاری دی انکم لفی قول مختلف یقیناً خام خاتاسو بخبرو گڑو وڑو کیئی پھر خبر استاسو گڑی وڑی دی یعفک عنو من افک اڑاولے کی گی دا دے خبرو ناغ سوک چی دا اللہ پا علم کی اڑاولے شوے دے اوز دی دو معنی دی گو رہے خواہ بعض علماؤی دا صفت دا مؤمن دے یعنی مؤمن استاسو دے گڑو وڑو خبرو نا اڑاولے کی گی زکر چی اللہ اڑاولے دے او دوی مطلب چی دا دی آیت سر مناسب دے زکی چی خبر دا دوی روانا منکرینو
چې د قیامت د ورځې او د توحید نه هغه څوک اوړي چې هغه اړولی شوی دی ګمراه دی. نو ستاسو په دې خبرو هغه څوک ګمراه کیږي چې هغه څه دی هغه د مخکې نه ګمراه دی. سورة الصافات کې هم دې خبره تېره شوې وه. قتل الخراسون هلاک شو اټکل باندې خبرې کوونکي بې دلیله خبرې کوي. الذين هم في غمرة ساهون اغا كسان دي چه دوی پا جهالت كي غافل دي دالانا يسألون ايان يوم الدين تپوسونا كي چه كلب يورز دا قيامت يوم هم على النار يفتنون پا غورا چه دوی با پا غور باندي سيزلي كي ذوقوا فتنتكم وسكي عذاب ستاسو هذا الذي كنتم به تستعجلون داغ سدي چتاسو بدا پتادي سرغختو. إن المتقين في جنات وعيون يقينا متقين ببجنة ووچنوكي آخذين ما آتاهم ربهم أغسطن كي بيا غسلرا چي وركي دوي ترب ددوي أسي وطنا نملاويكي دوي دالة پردير سكري دي. إنهم كانوا قبل ذلك محسنين يقينا دويو مخد دين نيكي كونكي كانوا قليلا من الليل ما يهجعون ودوي لكشان دشبين چيو دكي دلبا دشبين بلك ساتو دكي دولي تاجود بيك وال نو دي كم بيادة مفسرين دو قولة دي يو دا چه ما نافية دا نو ما نكانوا قليلا من الليل لا يهجعونه يعني شبكي لك وخ بدوي نبري وتو دغ لك وخ كي بسي جلكو منس كو چاويري چه ما مصدرية دا نو معنى دا دا چه دشبي دا دوي پري وتا دير لگو تعلم دي كنا فرق رازي چه كلا يو ما تتا مصدرية وي يو تا نافية وي يو معنى دي سيشوا چه نبا پري وتو دوي دشبي مگر لگ دوی دا پریوت لگو او دوی مطلب دا شو چی دوی با دا شپی لگ وقت نپریوتو لگ وقت با نپریوتو لگ وقت که بسی جل کهو تاجود بے کهول و بالاسحار هم يستغفرون او پا وقت دا پیشمنی که با دوی بکن اغوختا زکر چی اللہ را کزی که دنیا سمانتا. وفي أموالهم حق للسائل والمحروم أو بمالون ددويك حق دبار دسوال كونك أو دمحروم محروم آغا ديجي سوال نكي خو جيتا تبتولك ديجي رسالي غريب دي نعلاوي ددوي با دغلم حق وركو. وفي الأرض آيات للموقنين أو بزمك كي نخي دي دبار ديقن كونكو نخد توحيد الله دي. وفي أنفسكم أو بنفس نستاسكهم الله يخفل زانك سوچو كي كان لري بزي ستاسو بدي بدنونو كده الله دا قدرت غدي نخيد. أفلا تبصرون أينو نقوري تاسو وفي السماء رزقكم وما توعدون أو باسمان كي رزق ستاسو دي أو هغا سدي چی تاسو سره وعد کیگی رزق ستاسو دے پاسمان کی نو یو مطلب داری چی باران او رزق ستاسو اسمان کی دے یعنی لکلیشی خبری طول اسمان کی دی نو دا غزینا فیصلی رازی کرن وما تو عدونو چی تاسو سره وعد کیگی دیکھ مشہور دے تاسو سره وعد کیگی جنت جنت کم جی کی دے برا اسمانونو کی دے. فورب السماء والارض پس قسم دے پرب دا اسمانو دزمکی انہو لا حق چی یقیناً دا قیامت حق دے مثل ما انکم تنطقون پشان داغ چی تاسو خبری کوئی دا عرب عدد تے عرب محاورہ دا
چې کله عرب وی کنه چې دا خبره سم یقیني ده وی وی دا دي سیده لکه ته چې اوس لیږې خبره کې لکه ته چې اوس دا خبره کې دا څه ده یقیني ته لیږې کنه شونډې دې خوځي ژبه دې خوځي نو څنګه چې اوس یقیني ته خبرې کې زما دا خبر مله وي دقه شان یقیني ده دا قیامت به راځي نو اوس دې اوسو پخوانو قومونو واقعات راوړي د دې دپاره چې بعث بعد الموت دا حق دی الله به دا مړي بیا راپاسي او دغه قومونو دې کې اخوا دېخوا کړي وو الله کوم ځای ته ورسولو ګورئ کنه هل اتاك حديث ضيف ابراهيم المكرمين يقينا راغل ديتا تا يا اي راغل ديتا تا دوان ماني سيد يقينا راغل ديتا تا خبر دميل منو دي ابراهيم عليه السلام المكرمين چيزت منو خبر دي ابراهيم عليه السلام نشوروك موحدو كان او غم دعوت دیتا ورکڑو چی قیامت برازیو او دوی با نسبت د خپل ځان ابراهیم علیہ السلام تکو عزتمند میلمانا اغا ملائکو اذ دخلوا علیه فقالوا سلاما کلچی ورننو تو پاغ باندنو یغوی سلام کومن قال سلام او ابراهیم علیہ السلام پتاسو دی سلامی قوم منکرون قوم ناشنايي دي بزلكي وي فراغ الى اهلي نوبت لالو اهل خبلتا فراغا دي كده معنى پرتديني انسل خفية نوبت لالو ده ناشنا عدب دي وره ها ده نيشي تره ده غبا مخي لي يا ميلم بس زم طالب روطي رولم او چې له طالب یو پیاله چې موږ پوخ کو او دا نه خو به تاته لازم وي چې یاره مه کوه او جوبه تم دغې ته بیا ناسي چې مه کوئ بیا به ډډه ولګي کیسه لاړه ختمه شو پاس اوځه پس طریقه تیار که سامان بیا راوړه بیا به ګورو وروسته نو دا ادب د ابراهیم علیه السلام نه زده کړه فراغ الی اهلی نو پټ لاړو اهل خپل ته فجاء بعجل سمين نورایو یو اورید کړي سخه یا رایو یو سخه چاق سمين چاق ته وي خسور ابو سمغه خیرو تاغه خسر کړي فقربه اليهم ننجديك وغدويتا فقال ألا تأكلون ويوي أين خريتاسو بل أدب ست بكيم المت باز چه تورش كان هذا نيوكوت كالت ناس تبوش هو ويكار دي بوش نا سيدا تكلف بنكو خو بيام سڑا پردی كور كي جي بغير ست دوڑي گرانه ني شتي باز شتي آغو باز آغو دا وی خبر نه کو خو عام دری چې لکه انسان طبیعت نوی زی کی دسی چې لکه حیا ول ورسی دا غین به لازم چې کوربو ته وخت به خو خورا خورا نو دې راډی شي خوري نو د دې بازو کې موږ دا طریقې لیدل چې تر سره ست نه کوي بالکل شی بر ته کیری د قشانو بس او مزه دا و کی چې دیتا ته کیدو هغه ځان لته سر کته کړی لیږي نو ته ته بګی دا ویم نه چې ته بګی وخوره دا درانه خویونه الله د ډیر لوی برخې خاوند ته ورکوي ګورې دا یاد کوي ښه دا د سړیتوب دا خویونه نه دي دا دې هر چا په نصیب نه رسي دا الله د برخې خاوندانو ته نصیب کړي الله دې موږ ته نصیب کړي څنګه خلک بل پرې خفه کیږي نو د دوی مخکې خبره شی وکنه چې دا بعض هغه بخیلان دي چې یعنی په خپله خو مال نه لګوي خو په دې هم خفه دی چې ته ولې لګوې دا د بخل یو اعلی ترین درجه ده دی دغه بخیل به استاذ وي دی په بخل کې استاذ دی فاوجس منهم خیفه نو پټې کړه د هغوی نه یره
ويريدو ولي ويريدو چه خوراك كولي نكي قالوا لا تخفوا يا غيميريغا وبشروه بغلام عليم او زيري وركو اغت بالك فو هسرا سوك دي كان اسماعيل سدليل لي شادلت ستكيو ها اغا حليم ودا عليم دي اغا صبرناك دا فوها دا اسحاق فأقبلت امرأته في صرة نرى مخامخ شو خزا داغا بچغا كي صرة چغيتو يعني تعجبني دخلينا چغوتا اچغت دوتا ويجي يا ويلتا هاي غرك شو موي يا خزي وي دي سيكر ناغيم دو فصكت وجهها اوي وهو مخبل ندام زنانة تعجب دلا سرقبل ننجيلا كلا سبيل رواشي ولي دمر تعجب وقال توي بعجوز عقيم زبوديم شندا دا بس كيك دا خودي رجيب دا چه پا دي عمر كبا اللا مالا زويرا كي قالوا كذلك اوي ملائكو دغشان بكيكي قال ربك ويلد ربستا إنه هو الحكيم العليم يقيننا غا حكمة والا هدي يعني بدي كم حكمة تيجي بدي عمر كتالا بچه دركي قال فما خطبكم أيها المرسلون ويا غا نسدي لوي مقصد ستاسو عيرا لغليشو ځکه چې یوازې د ماشوم د زیرې دپاره خو دومره ملایک نه راځي خو ځي چل دی قالوا يا غوي انا ارسلنا الى قوم مجرمين يقينا موږ رالېږلی شوي یو قوم مجرمانو ته لنرسل عليهم حجارة من طين د دې دپاره چې راولېږو په هغوی باندې کاڼي د خټې نه جوړ شوي مسومة عند ربك نشاندار دي بنيز دربستا للمسرفين دا پار دا زياتي كونكو سمت دا نشاندار دي پار كان نوم لكلي شوه فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين نراوي استلمنگ داغ كيلين آغا سوك يا نراوي استلمنگ آغا سوك چي بدي كيلي كيو دا مؤمناننا فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين نوانا من دمان بدغكيني كسيوا ديوي كوتي د مسلماناننا فطول كيلي كي يو كوتا دا مسلمانان وغا لوت عليه السلام دا بخبر او بيا پا دي كوتا كي دن مسلم دا دول بنا دي دا سر خزي دا قوم ملگري دا پاقي دا كي وتركنا فيها آية أو بريخ أو دمان نخا للذين يخافون العذاب الأليم دبار داغ كسانو تيريجي دا عذاب دردناكنا وفي موسى أو نخب واقد موسى عليه السلام كي إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين كلاش وليق منغا فرعون تبدل الخكار سرا فتولى بركنه نمخ وعلو دتا قد خفل دلاسا وقال ويوي ساحر دا جادو قردي أو مجنون يا لي ونيدي فأخذناه وجنودا نراوني ومنقاقا ولخكري داغا فنبذناهم نغزار كل المنقاقوي في اليم بدريابك وهو مليم او اغا ملامت كون كي وخبل زان لرا ولي ملامت كون كي و ها چه يعني لعلم غرق شو لعلم غرق شو ما وفي عاد او بعاديانو كي هم نخدا اذ ارسلنا عليهم الريح العقيم
کله چې راولی گله موږ په غوی باندې سیلی شنده سیلی شنده یعنی به خیر سیلی ما تذر من شيء اتت علی نی پر خودو شی چې راتلب په غی باندې الا جعلته کرمیم مگر گرزو بے پشان داڑو کی زر زر ار شے ختم کرے وفی ثمود او پا سمودیانو کی ام نخدا اذ قال لو اذ قیل لهم تمتعو کلچو لش اغوی تمزی واخلی حتی حین تر یو وقت پوری سمرو وقت پوری دری ورزو پوری فعتو عن امر ربهم ناغوینا فرمانی اکراد حکم درب خفلنا فأخذتهم الصائق نراونی ولاغوی لرتندر حالاکہ مشہور دا جب چگی حالاک شوی نو دا چگی دی سوا لکا تندر چگی دی سوا لکا تندر وهم ینظرون ادعی کتل فما استطاعوا من قیام نو طاقتنا لروغوی دا پاسیدو وما كانوا منتصرین او نوغوی بدلا غستن کی وقوم نوح من قبل او تباکڑے او من قوم دا نوح علیہ السلام مخی دا دینا طولو نمخی انہم كانوا قوما فاسقین او یقینا هو غیقوم نا فرمانا نو سلا قدرت نور نخی بینی والسماء بنیناها بأید او اسمان جوڑ کرے دے من پلا سنوخ پلو سرا گرد اللہ حقیقی لا سنشتی سنچی داگا دے شان سرا خائد بلا سنی دا اللہ کله چې ته د الله صفات منی او بیا په یو ځای کې هغې له داسې معنه کوي چې هغه د دې سیاق نه ښکاري او سلفونه را نقلي نو بیا پکې څه حرج نشتي لکه عبدالله بن عباس دلته ویلي بأید معنه بقوه په طاقت سره ها دا صحیح ده که نه ده صحیح ولې صحیح ده ځکه چې موږ خو لاسونه اصل کې منو منگ سر بباس علا کی دیشوے چھے منگ لاسونا نمان لے لاسونو تا منگ طاقت ویل خلاص دا زمانگ پا جب کم گرے طاقت پا معنی استعمالی یعنی پلانی سر سم لاسونا دی یعنی سم طاقت یار دیر اگد لاسونا دی سم مطلب ہے طاقت زیاد دی نو دانے چھے اللہ دا اسمانون پا خپل لاسونا پیدا کری دی سے نا معنی خپل طاقت سر پیدا کری دی او لاسونا دا گشتی سنگ جدا گا دا شان سر خائی وَإِنَّا لَمُوسِعُونَ وَيَقِينًا مَنْ پَرَاخَوْنْ كِدَاغِيُو اسمان دا کناری اللہوی منگا زیادتو او نوے تحقیق چکم دا سائنس شوے دے او سر چکے پا گوگل کیو گو رہی پا دی عنوان بانی اگوی دا خبر تسلیم کردے دا چی آو کائنات وقت پا وقت پراخ کی گی زیادتی گی اللہ تعالیٰ دیزی کی اشارہ کردی تھی والارض فرشناها او زمک خورا کردی من فنعم الماہدون نخ خوراون کیو ومن کل شیئن خلقنا زوجین او دا ہرشن پیدا کردی من جوڑی لعلکم تذکرون دید پارچ نسیت واخلی ہرشی کی جوڑی دی لکا اسمان زمکا شپا ورز نور سپومی وچا لمدا تیارا رنا ایمان کفر مرگ جون خوشبختی بدبختی جنت جہنم انسانان پیریان نر او مادہ پارشی کی جوڑی اللہ پیدا کری او دیسے بسی بیازن اٹھوئے نصیحت پارا دی نچی دم عظیم رب دی اللہ وی ففرو الاللہ نو تختیتا سود اللہ طرفتا منڈی ہوا یا طرفتا گورا
دا هر سنه چې ویریږي لري به دي تختي، الله نه چې ویریږي هغه ته به تختي. رزق باره کې الله موږ ته وایي فمشو فی مناکبها، رابه شي سورة الملک کې چې ګرځئ څه او دې دلته وایي منډه ووایي رزق کې ګرځه ګرځه څه چې به نصیب دي ملاو به شي، ځان د مرۍ نه مه نیسه. خو دې کې داسې نه کېږي چې ګزاره به وشي، منډه ووه چې څومره منډه والی شي لکه چې د مرګ ژوند څه پته نه لګي. انی لکم منه نذیر مبین، یقینا زه تاسو لره د هغه د طرف نه یره درکوونکی ښکاره یم. ولا تجعلوا مع الله الها اخر، او مگر زوید الله سر معبود، بل انی لکم منه نذیر مبین، یقینا زه تاسو لره د هغه د طرف نه یره درکوونکی ښکاره یم. كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول، دغشان ندير أغلي أغكسانو تاتي مخي وددوين إس رسول، إلا قالوا مقرويل وغوي ساحر أو مجنون، جادو قردي لي يا لي ونيدي. يعني هر قوم بغمبرتا دا خبرك كردي يا جادو قردي يا لي ونيدي. الله وي اتواصوا به، اي دو بل توسيت كره دي پا دي سر، چه گوره دي قومونو طولي و بل تويلي دي سنگ. نا نا اصل وجا بل هم قوم طاغون، بل كه دو يو قوم دي سر كشان. فتولى عنهم نمخوال واد دوينا، پريد دوی دا سزان مخوال واد دا مكي دور دي او مسلمانان سدي مسلمانان كمزوري لدينا مخوالا. فما انت بملوم، نونيت ملامتك لي شوي بدي كت مخوالي نبدي الله تعالى ملامتك. وذكر ونسيتك فان الذكرى تنفع المؤمنين، بس يقينا نسيت في دور كي مؤمنان تا دغور یا د کی چې نصیحت مؤمن ته فائدہ ورکي او سوچ کوي ته له فائدہ درکې او غنه درکې. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، او ما ندی پیدا کړی پیریان او انسانان مگر د دې لپاره چې بندگی وکړي زما. عبد الله ابن عباس وی الا ليوحدون، دې لپاره مې پیدا کړی دي چې زما توحید ومني، د دې لپاره الله د بندگان پیدا کړی دی. ها د الله د بندګۍ لپاره د پیریانو انسانان پیدا شوي. رد دی په خلکو باندې کم چې وایي چې دی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د مخه د دنیا پیدا کړې ده، نه دا غلطه خبره ده. پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه و، دنیا وا، او هغه نشتی او دنیا شتی. دنیا الله دی عبادت لپاره پیدا کړی. ما اريد منهم من رزق، نه غواړم د دوی نه څه رزق د دوی د ځانونو لپاره. یعنی ما دوی ته نه دي ویلي چې دوی دې ځان له رزق جوړ کړي، رزق ورکوونکی زه یم، صرف دوی اسباب لټوي بس. وما اريد ان يطعمون، او نه غواړم د دوی نه چې خوراک راکړي ماته. نمی تزان لسه وختری دی او دی باوجود چی دا آدم بچی کم نکاری لگولی با دنیا کی کنه نو تبا تا حیران شی. ان الله هو الرزاق ذو القوة المتین، یقیناً اللہ دیر رزق ورکون کے دے خاوند طاقت مضبوط تے. سبحان اللہ، منگے دنیا لپیدا کریو کنه عبادت لا، عبادت لا، دنیا موږ له پیدا کړې ده. نو موږ په هغه څه پسې ولګېدو هغه څه چې موږ له پیدا کړې ده، او پرېښودم هغه څه چې څه دپاره چې پیدا کړي. بله دا دنیا الله موږ له پیدا کړې دي کې یو فایده پرته ده. موږ لا څه مطلب دی؟ موږ لا نه دا جواب دی. موږ له پیدا ده
یعنی که ته غواړې او که نه غواړې ستا برخه د دنیا به تاته میلاویږي بې غمه شي ځکه دا مشهوره ده او څو څو پیرې مونږ دا خبره بیان کړې ده چې رزق تا داسې لټوي لکه څنګه چې د مرګ لټوي او تا نه ډېرې پیرې خپل رزق خطا شوی دی ګورې ښه خو رزق نه ته نه خطا شوی نو ځان د مرو نه مه نیسئ بلکې د الله رب العزت عبادت کوه لږ ډېر اسباب لټوه او نور الله ته خبره والک ګوره الله دې څه ونه وي چې زه رازق یمه رزاق وي ډېر رزق ورکو مطمئن اوسه بیا دا ووایي چې طاقتور یمه دی ورسره ولې ووایي که څوک دا ووایي چې صحیح ده الله خو رزق ورکوي خو دا رسول د هغې څنګه نو الله وایي رزقم ورکوم در رسوم به هم تاته ته بېغمه شي داسې بیا ته در ورسېږي ته به حیران شي دا دې مهوله په دې دریاب کې دننه څوک خوراک ورکوي او دا ځنګلو کې چې دا ځناور ګرځي دوی له څوک رزق ورکوي دا مارغان چې په دې اسمانونو اسمانو د ځمکې منځ کې ګرځي په دې فضا کې دوی له څوک رزق ورکوي خو دغه یو انسان دی چې غریب د لوږې نه مړ شو او بیا زموږ پښتانه خفه نه شي په دې خو زموږ حرس بیا یو څو قدمه زیات دی دې نورو نه چې بس داسې مراجم کړی سم مطمئن اوسه په هر شی رب دی هغه به رزق درکوي او حدیث کې راځي یاد یې کا چې یو نفس ته هغه وخته پورې د دنیا نه نشي تللی چې څو پورې خپل رزق نه ختم کړی چې دا دې نه ختم کړی که نه تر دنیا نه تللی هم نه شي فإن للذين ظلموا يقينا وكسان الراج ظلم كليد ذنوبا برخد عذاب ده مثل ذنوب أصحابهم فشان ده برخد عذاب ده ملقرو ده دوي ظالمان هغه دي چې منکر دي د الله توحید نه او د آخرت نه نو الله وایي د دوی هم داسې برخه ده لکه څنګه چې د دوی د ملګرو برخه وه ملګري څوک دي پوخاني قومونه فلا يستعجلون نو دوی د بتادۍ سره نه غواړي فويل للذين كفروا نو هلاکت دی د پاره دا کسانو چې کفر یې کړی دی من یومهم الذي یوعدون د ورځې د دوی نه هغه چې دوی سره یې وعده کیږي هغه ورځ د څه ده ورځ د قیامت ته ښه سورت په اوله کې الله ویلو انما توعدون لصادق تاسو سره چې لوز کیږي هغه رښتینی ورځ ده دا لوز رښتینی دی نو آخره کې وایي چې فویل للذین کفروا من یومهم الذی یوعدون هغه ورځ دلته یاده شو هلته چې کومه وعده الله ذکر کړه هغه سورت په آخره کې د هغه ورځ د څه ده قیامت د هغې نه بعد دی سورة الطور دی کې دوه رکوګانې دي نه څلوېښت آیتونه دي مکی سورت دی دو پنځوسم دی په مصحف کې د نازلېدو په اعتبار سره شپږ اویا دی په دې کې الله هم د مکذبینو د شبهاتو جواب کړی دی مکذبین یعنی څوک چې قرآن او نبی او وحی ته دروغ وایي الله د هغوی جوابات کړي دي دلایلی پیش کړي د قدرت نښې بیان کړي دي او بعض نور داسې خبرې ها بسم الله الرحمن الرحيم والطور قسم دي بطور غربان دي طور كم غرتوي شين غرتا بارك الله في او چي شين والي بكي ني ناغت جبل بيولكي وكتاب مسطور او بكتاب لكلي شوي باندي یو قول داره چه لوح محفوظ تی مراد دی او بل دا چه اسمانی کتابون طول فی رق منشور پپانو خورو ورو کی والبیت المعمور او قسم دی پا کور بات کریشی باندی البیت المعمور دا حدیث کی راجی پا صحیحینو کی دا حدیث دی چې دا البیت المعمور چې دی دا په اوم اسمان کې کور دی بالکل په دې کعبه د پاسه
بالكل بدي سنتر فمنز پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ثم رفع بي الى البيت المعمور اسراء و دمیراج پا واقعی کی وی بیا زب بیت المعمور تربتا ویوڑا شما وإذا هو يدخله في كل يوم 70,000 روزا ناغيتا أو يازر ملايك ورننوزي طواف تبار أو يازر هروة لا يعودون إليه آخر ما عليهم أو دا قيامة بوري بيادة دوين نمبر نرازي ويخي كنا ستب دوم رديير دي چي پا يو پير ورننوزي أو يازر قيامة بوري بيادة نمبر آغي بيادة نرازي نو سنگ چی زمکی والا دا دی کابین تواف کئی چی پا حرم کی دا نو اسمانون والا دا البیت المعمور نتواف کئی او حدیث کی را دی پسی مسلم کی دے چی ابراہیم علیہ السلام پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی ما ولی دو نو ڈڑے لگولی و البیت المعمور تا او علماء وی الجزاء من جنس العمل لان دی دا اللہ کور جوڑ کرو یو برے دا اللہ دا کور سر ڈڑے لگولی و والسقف المرفوع وبچت پور تکڑے شوی باندی چاسمان دے والبحر المسجور وبچ دریاب دکڑے شوی باندی دیکھیں مشہور معنی دا دا چی دکڑے شوی دے دوبون دکڑے شوی دے یا منکڑے شوی دے یا معنی دا دا یا دا چی ردین با اللہ وور جوڑ کی او دا بیا پسکی وروا چی پا جہنم کی نو مانا آغا یو مانا داشو آغا دریاب چاکر بلکڑے شوئے دے ان عذاب ربک لواقع یقینا عذاب دربستا ضرور واقع کی دن کے دے قسمون دیلو خون گورا دے سورة الذاریات آخرین آیت سو آغی نمخ کی ذنوبا برخه د عذاب د مجرمانو د پارشتي دلته د عذاب بلازم راځي داسې ټوغه نه ده ګوره راځي به نو راځي به ما له من دافع نشتي هغې لره هېڅ دفع کوونکی کله به راځي یوم تمور السماء مورا په هغه ورځ چې وبه چورلولی شي اسمان په چورلیدو یا ٹکڑی ٹکڑی بش اسمان با ٹکڑی ٹکڑی شی یا او با خوزی پا خوزی دو سرا دا ٹولی خبری سید و تسیر الجبال سیرا او روان بشی غرون پروانی دو سرا فویل یوم اذن للمکذبین بس علاکت پا دا غورز دا پارد تکزیب کونکو الذین هم فی خوضی العبون حق کسان چی دوی با پا باطل مشغلا کی لوبی کولی یا لوبی کی باطل مشغلا بیکار خبری بی دلیل خبرو کی لگی ہے یوم یدعون الى نار جہنم دعا پا غور چی دوی با دیکھ کڑیشی ورد جہنم تا پا دیکھ کولو سرا هذه النار وبليش دويتا دا غور دي التي كنتم بها تكذبون شتا سبدا دروغ جنگنو أفسحر هذا أي نجاد دي دا هر شيء تبا دوی با دنیا کسي جادو اللہ تي دام گوره جادو دي كسنگ أم أنتم لا تبصرون أي یا تاسو حس نئی کنڑان دشوی ای اسلوها ورننو زیدیتا فاصبرو او لا تصبرو بس سبر کوئی یا سبر مکوئی سواؤن علیکم برا برد بتاسو باندی کیو سڑوی زب سبرو کم اللہوی بے کھا گانا سفاید خوی نشتی نیکم سبر اللہوی میں کوا یو شید انما تجزون ما كنتم تعملون يقينا تاسوتا بدل درکڑے کیگی داغ عملون چتا سبکول وساق بدل ذکر کیگی نو دا جنتیانو بدلا
إن المتقين في جنات ونعيم يقينا متقيان بجنة أو نعمة كي فاكهين بما آتاهم ربهم مزي أغسطن كبي فأغسطي وركي أغويت رب داغوي ووقاهم ربهم عذاب الجحيم أو ساتي باغوي لرا رب داغوي دعذاب ده جهنمنا كلوا واشربوا هنيئا خريوس كي مبارك دي بما كنتم تعملون فسبب داغ عملون جتاس بك والمتكئين على سرر مصفوفة تكي وونك بي فتختن باندي سفسف كلي شوي بي طول بصف كبراتي وزوجناهم بحور عين او يوزي بكدو يسر حوري خيست استرقوالا بل رحم الله بدوي والذين آمنوا او اغكسان چيمان راوليدي واتبعتهم ذريتهم بإيمان او تابداري كرداد دوي بچود دوي پا إيمان سرا يعني بخفلم دين دارا بچيم دين دارا دي خو صرف دا دي چه دا بچو مرتبه پا جنت کی لان دي دا اللہ وی الحقنا بهم ذریتهم یوزے بکو دوی سرا بچی دا دوی چه پورا مزی واخلی دا دی جنتنا وما آلتناهم من عملهم من شيء او کم بنکو دوی لرا دا عملونو دا دوی نسنشه دانه چه دا مور پلار دا گنه سب کم شو نه داغوی اخو پورا بدلا دا بچه پسی سشو بروی شد شو او کل گره مور پلار دا بچی دلا سو چد شو دیسیم که حدیث کی رازی امام احمد راوڑه ری رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ویچا اللہ یو بندل پا جنت کی مرتبہ اوچھے تک ویدے ویچی یا ربی انا لی هادی ما تدا سنگ ملاو جمع خود دمرا نیک عمل نیدی کردی وی اگو توی چی بستغفاری ولدی کا لکا ستا بچی ستا دا پارا بخن گوختی وکن دعا گانی ستا دا پارا گوختی وی نزک تدیس تر ورسیدی كل امرئ بما كسب رهين هر سڑے با داغ عمل چکڑے دے گانئی یا هر سڑے با پاغ عمل کی چکڑے دے گانئی هر سڑے بخپل عمل کسے دے گیر دے گانے دے وامددناهم بفاکیاں اور بکدوی تمیوی ولحم مما یشتہون او وخی داغینا چی دوی خوخی یتنازعون فیها کأسا یو بلنب اخلی پدی کی کاسی ڈکی مزاق بکی گب شب پل گئی لکا ملگری چی یو بلنا یو شیر آلی ابلتی بل شیر آلی مال راکا تمال توال تدیسی او سن اشنا منظر بي اللہ دی منگتا نصیب کی لا لغو فیها ولا تأثیم نبی بی فائدی خبری پاغی کی او نگونا دنیا دا شراب پشان ندی چی سڑی اوس کی نو گڑی وڑی وی فحش خبری کی او دا گنا خبری کی نا ناغدی سی ندی وَيَطُوفُ عَلَيْهِمْ غِلْمَانٌ لَهُمْ او گرزی با پا دوی باندی علا کان دا دوی خادمان کَأَنَّهُمْ لُؤْلُؤُمْ مَكْنُون گویا که دوی ملغلری پٹی سات لے شوی دی دا سی پڑقی با صفا بی مزیدار بی وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون أو مخامق بشي باز ددوي بازو تا يوبل نبت بوسكي جنتيان قالوا ويبا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين يقينا منغو مخكد دينا فكورني خبلك يريدن كدالانا يا دا كيدا خبرها
دنیا کی گورا دوید اللہ نے یہ ریدلی دی پتشو دواغانو کار نکی نپتشو امیدونو فمن اللہ علینا نو احسانک واللہ پمن باندی ووقانا عذاب السموم اوی ساتلو من دا عذاب دا گرمی سلینا دا غی احسان دی اللہ فمن گوزمون بمور پلا رومو کی إِنَّا كُنَّا مِن قَبْلُ نَدْعُو يَقِينًا مَنْ بَدَ دِينَ مَخْكِ دُعَا غَانِ غُخْتِ دَلَّانَا دَقَ جَنَتْ بَتُوِي مَنْ غُخْتُو إِنَّهُ هُوَ الْبَرُّ الرَّحِيمِ يَقِينًا أَغَ دِير إِحْسَان كَوْنْكِ رَحَمْ كَوْنْكِ دِي چیزا مَنْ غَ دُعَا غَانِ قَبُولِ كَدِي او سلا پیغمبر ته تسلی ورکی مشرکان دا خبر ټوله ګورې دې د پاره وشوا چې قیامت راتلو والے او جزا دا سزا دا بدلی او سلا وی فذکر نو بیان کا فل خبر بیان وا دا یو مخ ختمه وشری خیال لی ها یو سورت ته فذکر نو بیان کا قران فما أنت بنعمة ربك بكاهن بس نيت فنعمة دربستا جادوغر ولا مجنون ونليوني يا كاهن مطلب ترويتي يعني دا الله تعالى خبل نعمة در کرده ده وحي تبيني تقول ايه پیغمبر نجادوغر نليوني أم يقولون شاعر أي ويدو دي شاعر دي مکی مشرکانو بوی دا شاعر دے وی سنگ چی دا نور شاعران مری کنا دے بم یورس شی مل بشی نتربص به ریب المنون انتظار کو من پا دا باندے دا حوادثو دا زمانی او زمانی کی او دار ازی پسڑی بانی سر اشی مرگ راشی قل ورتوائی تربصو انتظار کوئی فإنی معکم من المتربصین نیقینا زتا اسرد انتظار کون کن یمام ام تأمروهم احلامهم بهذا ای حکم کیدوی تعقلون ندوی پدی کفر باندی اللہ وی دا خو خیار خلق تی یعنی دا دوی عقل دوی تا دا خبری که دا کم بانی چی دوی لئی جاری نانا اصل وجدادا ام هم قوم طاغون بلکه دوی قوم سرکشان دی ام پا معنی دا بل لازی اصل وجداد یعنی دوی مخیار دی دوی تم بخبل پتر چیز من دا خبری تولی گڑی وڑی دی ام یقولون تقول ایا وی دوی دا قرآن دا زان نجوڑ کلی دی بل لا یؤمنون بلکه دوی ایمان روڑی اصل وجداد نو که دزان نجور کرده ای فلیعتو بی حدیث مثلی نو را دیوڑیو کتاب پشاند دی قرآن انکانو صادقین کچرت ای دوی رشتینی ام خلقو من غیر شئی آیا دوی پیدا کرشوی دی بغیر دسشینا ام هم الخالقون آیا دوی پیدا کون کی دزانو نو دی سوال دی چو دوی دکشن پیدا شوی دی بغیر دخالق نا کنه په خپل ځان پیدا کړی ما چې کوم سوال کو هغه جواب نه نه دې جواب دی بس آیا دوی بل چا اسی دي پیدا شو کنه دوی ځانونه پیدا کړی دي نه بس نو نه نه بعد به اوس راځو چې نه خنو بیا څنګه نو بیراش اللہ تا اللہ پیدا کری دی کن ام خلق السماوات والارد آیا دوی پیدا کری دی اسمانو نوز مکا بل لا یوقنون بلکہ دوی یقن لری اصل خبر داد ام عندهم خزائن ربک آیا دوی سر خزانی دی دربستا ام هم المسیطرون یا دوی مقرر کری شوی دی پاغی باندی تقسیمی دا خزانی گوره دوی سر دی که نه دوی سر دا خزانو دا تقسیم مشرتیا دا چی دوی چاہتا خوخی نبوت بور کئی چاہتا بسور کئی چاہتا بسور کئی ام لهم سلم آیا دوی لرا پوڑیشتی یستمعون فی چی گوگی دی باغی کی چاہتا برا گوره خطری دی که سنگا
فليأتي مستمعهم نرادي ولي أريد كيد دوي بسلطان مبين دليل كارا الله سم راجير كري دي كان سم دا مشركان خو دير بعقل قومه چه دي جور خبرون عقل سوچ بكي ونكو فايده وانا غست أم له البنات ولكم البنون أيا غلر لنا دي أو تاسل رزا من دي أم تسألهم أجرا أيا غواري تددوين مزدوري فهم من مغرم مثقلون ندويد وجد التاوان ندران شويدي تقول دي دلا سين منيك أم عندهم الغيب أيا دوي سر غيب شتي فهم يكتبون ندويد غين لكالكي غيبنا مراد وحيدة تقول دوي سر سوحيدة دا غين لجادي بيان كي كسنغا أم يريدون كيدا أي إرادة لريدويدا تشلول فالذين كفروا هم المكيدون نواغ كسان جي كفر كرده هم غويت تدبير جوڑ كرده شوه ده دا إعلان دي الله تربنا چه قيامت پوري أصل كي چلو تدبير دا كافر تجوڑ شوه أم لهم إله غير الله أي دوي لر معبود شتي سوى دلانا سبحان الله عما يشركون فاك دي الله داغ السنة چه دوي ورس رب رخ داران جوڑي لدوي دوم رسخ زلون دي الله ودا خبر پريدا كد اسمان نزي ونخا او يو تکڑ دا اسمان را غزار کم کنا بهم نماني وإن يروا كسفا من السماء ساقطا او كويني دو يو تكرة دا اسمان نرى پريوتن كي يقولو ويبدوي سحاب مركوم دا وريز دا پيو بلد پاسا بيام نيري نوچي نيري كي پريدا فذروهم نو پريدا دوي حتى يلاقوا يومهم الذي فيه يصعقون تردي چي ملاوشي دا ورزي دا دوي سراغا چي پاغي كي ببهو شكريشي كم ورز دا قيامتا يوم لا يغني عنهم كيدهم شيئا فاغورتي اللي بنكي ددوين تشلول ددوي سعذاب ولا هم ينصرون او نبدو يسلم رستو كليشي وان للذين ظلموا عذابا دون ذلك او يقينا كسانو لرا تشي ظلمي كليدي عذاب دي مخكي ددينا كم جيكي فدنياك ولكن أكثرهم لا يعلمون مگر دير دا دوين نپويگي واصبر لحكم ربك أو صبرك ودا پارا دا حكم دا رب خفل يوم أنا دا چي اللا دا طويل دنو صبر كوا بل دا چي دا اللا حكم تا صبر كوا چه اگر دا سنی ولی تبا نکی فَإِنَّكَ بِأَعْيُنِنَا نو یقین انت زمان دسترگو مخامخی یعنی منگ تاوینو وقت پل استرگو استا حفاظت کو دا معنی دا وَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ حِينَ تَقُوم او پاکی وایا سرد حمدونو دربستا پاغ وقت چی ودریگی تا ودریگی تا یو معنی دا چی ودریگی منزتا منزه کی چی تا ودریگا اولا کسی وی سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك نه دغه مطلب دویم چې کله د شپې د خوب نه پاسې حدیث کې هغه دعا ذکر ده کنه لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله او يا ربي اغفر لي بل چا ویلی چې کله د مجلس نه پاسې مجلس دعاء خو بتو استيادي كان سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك نطول خبري بك دن راجي سيد ومن الليل فسبحه وادبار النجوم او دشبين باكي ويداغا او په وخت شاگر زول دستوركي دشبين دال الله بندگي كوا منز كوا تلاوت كوا یعنی د شپې ځان مصروف ساته په څه کې په عباداتو کې سورت شروع شوی و په څه سره ان عذاب ربک لواقع
ذكر شيء لك أنا دلتا ويفذرهم حتى يلاقوا يومهم الذي فيه يساقون بريدا چې دوی دا ورځي سره ملاوي شي په کوم ورځ یو به وشکي هم د دې ورځي بارک الله مخکې قسم وکړو چې دا ورځ راتلو ولا ده په دې به اکتفا وکړو الله سبحانه وتعالى دې موږ پوه کړي په قران باندې او موږ څنګه چې دې حدیث کې وایي چې الله رب العزت د بچو په دعا سره د مور پلار مرتبه په جنتونو کې اوچتوي نو په دې مبارک وخت کې الله ته دا سوال کوو چې الله دې زموږ د مور پلار مرتبی بولندی کی رب العالمین دی پاگوی بانی رحمتون رو وری دا چاچی هم والدین مردی یا والد و والده مردی نو اللہ دی اگوی سر معاملہ دا رحم و دا کرمو کی او اللہ دی دا اگوی قبرونا دا جنت باقی چی وگر زی او اللہ سبحانه و تعالی دی اگوی تا عمل نامی پا خیلی سور کی او زمان دا کوشش دا محنت دا تک خطا عبادت الله يبقى غويلا برخوركي وصلى الله وسلم على نبينا محمد.